دا یو روز سوال کړی دی چې او دا به خیرنی سوال ولو په دې نشیس کې ډیرور دا سوال کړی دی چې زه مور پلار له خرچه لیږم خویندو وروڼو باندې خرچه کوم او بل طرف ته زه واده کول واړم نو څه وکم دا واده وکم که مور پلار ته خرچه لیږم که څه وکم؟ الجواب ګوره شریعت په دې خبره تیزی ورکړې ده چې څه وکئ واده وکئ. حدیث کې راځي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي یا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج اي ده ځوانانو ټولګیا په تاسو کې چې څوک واده کولی شي واده وکئ. او ځکه جمهور اهل علم دا وایي چې واده په اصل کې سنت موکده دی د چا دپاره چې د چا چې طاقت وي او چې کله یو سړی په ځان یریږي چې دی په حرام کې واقع کیږي نو بیا واده کول واجب دی. یاد کړئ دا مسله اصل کې واده کول څه دي؟ سنت موکد دي د پیغمبرانو طریقه ده کول یې پکار دي. خو یو سړی دی په ګناهونو کې پرېوځي فحش ته سوانو ته ګوري پردو جنکو ته ګوري پردو ځنانو سره رابطې کې نو په داسې ټیم کې واده کول څه شو؟ بیا واجب شو. دغشان خرچه په مور پلار باندې کول چې کله د هغوی ضرورت وي او د هغوی سره هغه سنۍ چې خپل ضروریات په پوره کړي نو دا په بچي باندې لازم دي چې خرچه به په هغوی کوي چې د هغوی سره هغه سنۍ چې په ځان باندې خرچه وکړي نو بیا په بچي باندې لازم دي چې په مور پلار باندې به خرچه کوي. زه دا ویم دې ورور ته چې دواړه کارونه جمع کېدی شي الحمدلله. چا ویلي چې ته به لازم یو پرېږدې دواړه جمع کېدی شي مور پلار خویندو وروڼو له چې کومه خرچه لېږي لږه یې کمه کا څه کا لږه یې کمه کا او واده د سنت په طریقه وکړه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه صادق غونته کې دواړه به وشي کېدی شي کېدی شي کېدی اوس که دغه ودونه کې کوم چې نن سبا راوتي دي زموږ په ملکونو کې او ځان خودي او خپل شهرت او چې صرف وویلی شي چې ده په واده کې دیګونه ډېرو او بیا ولیاذ بالله پکې ډمتوب مي پکې حرام کارونه مي هغه جدا مسله ده. په کوم مقصد واده یي او جنۍ کور ته راوسته یي په شرعي طریقې سره نو هغه ډېر په اسانه باندې کېږي او سره مور پلار ته چې کومه خرچه لېږي هغه لږه څه که هغه لږه کمه که هلته خرچه کمه که دلته خبره ساده که د سنت مطابقی که دوان خبری بسی شی راجمه بشی راجمه که دیشی که نیشی راجمه که دیشی پا دیوان